جنوبی پښتونخوا ضلع رای په شار کې پښتون قومي جرګې تسلسل کې نن د دې ملي پاسون محترم صدر صاحب اجی محمد نور صاحب مختلف تمام پارټیانو ضلعي مشرتابه د دې ولس ارنایي غیرتي ولس منځيري ځوانانو استاد ټولو په اجازه عزیزانو خبره تفصیل سره وسوه دا کوم حالات پر د پښتنو تیر سوې د شمالي پښتونخوا کې دلته تفصیل بیان سو دا خلکو کومه ګناه و دا خلکو څه کړی و چې نن معذور پراته دي نن بېکور پراته دي نن خپل حقوق اواز خواستونه کوي جرګې کې دا ګردې مطالبې چې وې هغه خپل حقوق وغوې یو ریاست خلاف یوه مطالبه د دوی راوښی ګورمېنټ د راوښی چې دوی سټیټ چیلنج کړ یو داسې ناروا مطالبه ایښې ده چې هغه سټیټ سره په جنګ ده هغه سټیټ سره آئین او قانون خلاف ورزي ده دا ګردې مطالبې سوشل میډیا دور ده ټول یې وګورئ ټول یې واورئ دوه ویشت مطالبې دي هغه ګردې خپل حقوق وغدي هغه خپل ژوند غدي هغه خپل امن غدي تفصیلات دا ګردو پراته دي دغه تسلسل کې په دارنایي باندې موږ ولس باندې پارون راسه ژغ وکړو نو رغم راسه ور باندې وکړ تر وخیزي دا تسلسل دلې هم را روان ده جنوبی پښتونخوا ته هم را روان ده سمرات ښکارا د لس کال پر موږ وکړ پر نایي باندې دا يرغال کړي وو چې شیدر کوم شیدر پرېښو پر نایي کې زمدار ما پوزه دی دکاندار ما پوزه دی روډ دی ما پوزه دی حالو چې لاری دی ما پوزه دی نو څو انتظار ورته وکړو نږدې وراړې شم کې وسوه مین شارا مین روډ او باندې چوکۍ پنځه سوه کیلومتر فوټه باندې دا عمل وس دکۍ کې دا عمل وکړ کومه ګناه یې دا مزدور غلې برغه چوکۍ ته سل کیلو فوټه باندې ما خوستن لس بجې یو لوی پلاتون راځي مزران ویده دي خوانه په خپل مزري کړي دي خوانه ویده دي پر کوپریان پر سرو په ګولانو وېستل لا شونه ما شومان بچان ته ورته کړ کومه ګناه یو چاله څه کړي وو کټه څوم تعال در کړي به ته خوري ټک څوم زنه وړي او څه کومه ګناه وو هيا دلته سناز دي نن سوز بیا پر موږ په اړونه کاټي پرانا کار کې کرنل صاحب برګیډیر صاحب تاسو خر وسایل ست رون هم د غشپې ګرځیده رون ګرځیده هلته خپل کلیرنس ورکول چې دون مې مړ کړ دون مې وېستل دون لا ورپسې یو دو خاموش ناز په غوږو کې خپل غوړ ته لګولې قرار ورته ناز هغه بے ګناه ماشومان دغه ځوانان شهیدان کړه دا هغه چاله درد ورکې چاله دا جنازه کوټه ولاړه ملګرو همت وکي راوخ از یو پښتنو پنجاب پر امن د خپل ژوند کوي پر روزګار کوي خپل میټرو ګاډیانی جوړي خپل موټروي جوړي خپل کالجان جوړي زما اوستا په وینو باندې زما اوستا پر وسایلو باندې اربا او کربا او ډالر بهر ملکو څخه اخلي خپل پنجاب په جوړي خپل ولس هر سہولت ورکوي ما او تاسو لا شونه لېږي وسایل مو لوټ مار سما او څنګه کیږي لاسونه ما او تعالی راضي هغه با وجود پښتون دهشتګرد دی تیر کال پنجاب لاهور بونډري باندې پنجاب او پاکي وزیر ولیاړيږي ولغه